زه ډاکټر شکیل احمد د پښتو ادب یوټیوب چینل د طرفه تاسو ته د ښاغلي رحمت شاه سایل صاحب د کتاب نه یو شعر پیش کوم. اور څنګه شو را پورې هیڅ د ځانه خبر نه شوم، څه داسې د جانان په تماشه شوم چې لمبه شوم. زه ورک د خپله ځانه شومه داسې ستا په خار کې پیدا نشم، که ډېرې مې نارې وکړې چې څه شوم. مودې وشوې چا دلته ډیوه بله قدرې نه کړه، د داسې نامراده ارمانونو هدیره شوم. منزل په خپله غږ وکړو چې هله راشه دایم، پښتون وم بدنصیب ومه د مرګ په خوب وده شوم. د ورک لالي مې هیڅ په اته پته پوه نه شوم، په غرونو پسې سر شوم، په سمونو را پره شوم. دې دشت د زندګۍ کې څومره درد د تنهایی و، په زړه مې جوړ راورېدلي ستا سترګې نشه شوم. سایله تا د کومې مرحلې ځینې تیریږم، د ژوند په توڅ پرلي کې لکه ګل ریزه ریزه شوم. مننه.